عمر فاروق رضي الله عنه بطول شبكر زيد يورز يوزير كافران راغلي وای زنه مسلمانانو خلیفہ ګورو دا بچوګي دا بچ رقم سړی از برای خدا دا څنګه عمر دی چې د شپې زمنګ بچیان چې کیوم خزه ورته وای چې عمر راغی غلی دا څنګه سړی دی چې وی ګورو چې راغی د چا نه پختنه وکړه چې عمر فاروق په چیرته وینو مدینه منوره کې هغه ورته ویل وستي مسجد نبوی نه دسی وته ایا يهوديان چې داسې د مسجد نبوی نه د باندې ورپسې راوتل چې ګوري د پښوګي کې پروت دی سر دې تیګی سلور سلويخ ملكوني الاسلام سلور سلويخ ملكوني الاسلام دي په دې ایران کې یو قوي جنگ وخت یو دل تر رسیدل تیګه سر ته خو شګو باندې پروت نن بس په شګو څم لاس پیری خدا واس کټ څنګه شپ پیری خدا لمن څنګه په شګو پروت دې سر ته تیګه دخل حیران شو چې دا به یې کبه دانی ولا کبه وڅو چانه پښتنو کړه ورور عمر ګورو څوک دی دا تیب د تیګې سره خلکو سي د سر ته تیګ ورې د پښو دی املا سولې نه پښتنه کوي نه ګګ نه کوي یو واري چې غوه وي چې لا اله الا الله محمد رسول الله په منبر ولاړ دی خبر کوي یو کمی سي بغاړه دی چې پاره کې څور لاس پیوان دی لګیدل یو پیوان پکې د پوستکی چاورت ویل عمر فاروق زبردست یو کمیس جوړ کوم زکه ته خطبه وای او اینا پیغمبر علی السلام په جون فرمایلی و الفقر فخری غریبی زما فخر ده او ما ته په دې باندې فخر حاصل ده چې ما یو داسې کمیس اغوستی وی چې په هغې کې پیوندونه لګېدلي خلق واغه خلق دوري من بچو کو تاسې بچو من کې خپل گریوان سر در نه کوم قضاوت کو چې موږ د دین د پاره څه کړی دی اول ما څه او بیا تاسې نه بیا بل څه نه دی لاړ هغه چا چې رضا د پاک سبحان کولا او چا مالیاری چې د حضرت د گلستان کولا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلق تدا ثابت ہے چه زد مسلمانان و خلیفہ نزان پسی تورا گرزوم نزان پسی باڑی گھاٹ گرزوم ایک سوک زان پسی نہ گرزوم او خلق پا دین بانی عمل کی سکر چه اسلامی کو امن دے سرو سفین پلارا خطا کا سوک لانک سار جمع تراغے دشپینا ظالم راغلی په میراب کې ناست توره پلاس چلوي صفه د مسلمانانو عمر فاروق رضی الله عنه پسې ولاړ دی د سات جمع ورکړي د خلیفہ بادشاہ دا به جمع ورکړي نن بادشاہ په موږ ته پويږي نن چې څونه اسلامي بادشاہ نه په اسلامي ملکونو کې په موږ نه پويږي په کلمه نه پويږي په بسم الله الرحمن الرحیم نه پويږي بسم الله الرحمن الرحیم دے بچے دے مسلمانانو خلافتو کو دے بچے دے مسلمانانو مشروع کر او دے بچے مسلمانان پزان باندی را گھنڈا عمر فاروق رضی اللہ عنہ پسی چلوے سب مسلمانان والا دے دے چکلا پاول رکات لڑ رے الحمدو اخلاص اکر سورت فاتحہ تیارو اپو جماعت کی چی چنگے سورت شروع کر دا ظالم را پاتی دا او پو عمر فاروق رضی اللہ عنہ دو توری گزار فورت ده چې پزان پوه شو چې ولوي عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه او نور صحابه کرام ولر دي فورن یو صحابي دغه په ځای منځ ته وړاندې کیږي نور صحابه دی پشا کوي راځه خبر دا چا کو چې چاو هدایت شو هغه څلويخ مسلمانان نور په تورو والو ځان ته دي صفونو کې لار وکړه او کله چې د جمعه اخري سر تر اورسې د ځان ته تورو کې خلو د پاسه پیسه خپل ځانم فیصله عمر فاروق رضی اللہ عنہ کور تر اور عبد الله ابن عمر رضی اللہ عنہ ورته شودی راخ د دزوی دی ورته شودی راخ کله چې ورته شودی ورکړي هغه شودی د په زخمونو راوته د سینې په زخم راوته نو زوی ته مخته او کې بچیا مسلمانان راغون کزن ورنه پات کیږي چې په خپل زبانی خلیفہ الله
اور توی پلا راولی وی ما ته پیغمبر علی السلام ویلو چې عمر فاروق تمری نو زخمونو نه بده شو دی راو ځکه ما ته زخم نه شو دی وتی زنور پاتې کېګم نه یو صحابی دی د اسمان سپور دی تل دی حکیم راولی چې حکیم راولی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته چې هغه راشي تر څو پوری د علاج کې کله چې هغه ځان سره حکیم را روان کړ بلا را کې را رواني ګوري چې وزه ده او هغه وزه یو پانه یو خوړه پانه ته خلوا چول پردې پانه یو خوړه پردې واخه یو خوړل ا صحابي د حکیم ته وای چې حکیم سره بیرته تاو شو عمر فاروق رضی الله عنه شهید شو او ورته ته څه پوښوې وې زه په دې باندې پوه شوم چې د عمر فاروق په حکومت کې یو زناور وزي میګې به پردې پانه نه خوړلې دغه وزي پانه یو خوړه معلومیږي دا چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په شهادت رسیدل اے ورونو دا خو ولکه د سې کمزورې دي نه یا دا داسې دین وي لکه نن چې خلک ورپورې خندا جوړه کړي پیغمبر علیه السلام وایي زما نه بعد به مې د امت سال وي نن کله ټر امتي راوله په شواروس کې ته څو پیرې په پیغمبر علیه السلام درود ویله ته و خدای ته و رسول دي ته و دین دي ته و وجدان دي ته څو پیرې درود پرې ویلې ورشې قرآن کریم وګورئ هره تحول دې زما جومات کې راواخلي څونه دوړې به پرتې هر کور کې راته چې راوخه دوډه په دې پاسه پرتی وي نه ته تلاوت کوي نه دې زوی تلاوت کوي نه دې خزه تلاوت کوي نه دې لور تلاوت کوي نه دې ګور تلاوت کوي نه دې زون تلاوت کوي په کور کې دې خېج په کور کې مې پیرا نه نشي یعنی ورونو چې من داشت ته وځو سار په دې دخته ته کېدو او وجاړو چې یو کلی وه خو خدای زمون توبه قبول کړي دا څه چې موږ سره کېږي دا زمون د اعمالو دا خو ولکه دسې کمزورې دي او دا نه په ټوکو باندې راغلې چې خلک به راپاڅېږي دین پورې به مسخرې وکړي پیغمبر علیه الصلاة والسلام په زمانه کې یو صحابي دی خلکو به تې کرکه کوله غټې غټې دانې وې په دې مخ باندې تورې شونډې وې اسلام وایي چې تور او سپین او شین او خړ دانه هغه څوک ان اکرمکم عند الله اتقاکم چا کی چې تقوا موجوده خدای تعالی کار احمد محمود تور سپین قومدار بے قومه پیسی بے پیسی مالدار غیر مالدار بربند ملبس دا ټول ان اکرمکم عند الله اتقاکم خدای وای ما ته تقوا مو ته بر د چا کی تقوا موجوده زمنګ زنی خلک هغه همدردی نه لري هغه کی همدردی موجوده نه